سلامونه دوستانو، څنګه کولی شئ د فورسیج اکاونټ جوړ کړو؟ په نن ویډیو کې تاسو ته د فورسیج اکاونټ جوړولو مکمل طریقه درښایم. هغه هم په ټوکن پاکټ کې. ما مخکې تاسو ته د فورسیج اکاونټ جوړولو طریقه درښودلې وه په ټرست والټ کې. نن تاسو ته درښایم چې موږ څنګه په ټوکن پاکټ والټ کې د فورسیج اکاونټ جوړولی شو. په دغه ویډیو کې تاسو ته پوره طریقه درښایم. که هغه چا په ټوکن پاکټ والټ نه وي جوړ کړی، د دې ویډیو په ډسکرپشن کې لینک ده شته. ما تاسو ته مخکې ویډیو جوړه کړې وه چې څنګه موږ په خپل موبایل کې ټوکن پاکټ والټ جوړولی شو. لومړی تاسو هغه والټ جوړ کړئ، هغه وروسته راشئ فورسیج اکاونټ جوړ کړئ. راځم په دغه ویډیو کې تاسو ته پوره طریقه درښایم. ویډیو به راسره دقیق ګورئ او تر پایه به دوستانو ټول نور به تاسو وکړئ را به شئ په خپل موبایل کې به ټوکن پاکټ والټ را خلاص کړئ. دغه د زه ټوکن پاکټ والټ را خلاصوم. کله چې تاسو په خپل موبایل کې ټوکن پاکټ والټ را خلاص کړ، نو تاسو به دوستانو دوه کرنسیانې پکې اډ کوئ. لومړی تاسو ته ما طریقه ښودلې وه چې څنګه په دې کې موږ والټ جوړولی شو. بي ان بي والټ به تاسو جوړ کړئ، بي ان بي سمارټ چین نیټورک باندې. هغې کې به تاسو بي یو اس ډي ټوکن اډ کړئ. نو دوستانو تاسو باید په خپل والټ کې $11 یا هم $12.5 په اندازه کرنسي ولري چې په هغې کې به 11 بي یو اس ډي موجود وي. او دوستانو $1.5 یا $2 په اندازه تاسو باید بي ان بي ولرئ. دلته زه 1.53 لرم، خو تاسو که څومره لرئ تر 1.5 باید پورته وي چې هر څومره وي. نو دا مو چې کله ولره دوستانو، اوس به څه کوئ؟ را به شئ په خپل موبایل کې د لاندې ډیسکور اپشن چې کوم ښکاري په ټوکن پاکټ والټ کې په دې ډیسکور اپشن باندې به تاسو کلیک ورته واخلئ. کله هم دوستانو په دغه باندې کلیک واخیسته، د پورته سر کې تاسو ته سرچ آیکن راځي. په دغه سرچ اپشن به تاسو ورته کلیک واخلئ او دلته به لینک پیسټ کړئ. هغه چا چې تاسو ته خپل لینک درکړی دی، که زما لینک وي که د بل ملګري لینک وي، هغه به تاسو پیسټ کړئ. کله هم چې لینک پیسټ کړئ، تاسو په دغه باندې کلیک واخلئ. د لینک باندې تاسو ته به کیبورډ ښکاره شي. اوس به دوستان تاسو په خپل کیبورډ کې په دغه کیبورډ کې د لاندې کوم دلته انټر بټن وي، سرچ بټن، په دغه به تاسو ورته کلیک واخلئ. که چېرته دغسې کلیک کېدل نه دوستانو، تاسو خپل کیبورډ بدل کړئ. بعضې پښتو کیبورډونه وي، په هغې کې دغه اپشن چې دی بیا کار نه کوي، نو تاسو څه کوئ؟ کیبورډ ورته بدلوئ. نو دغه دوستانو زما اکاونټ چې دی را خلاص شو، زما بل اکاونټ دغه د زه راځم. د ټول نول به تاسو وکړئ. دلته به تاسو ته همغه افلاین ښکاره شي، دغه آی ډي به ښکاره شي، مکمل ټیم هر څه ښکاره کېږي. را به شئ دلته هم تاسو ته راجسټر نو اپشن ښکاري. په دغه راجسټر نو اپشن باندې به تاسو ورته کلیک واخلئ. کله هم چې دلته کلیک وکړ دوستو، هغه ورسره تاسو ته وایي چې ستاسو بیلانس څنګه دی؟ پوره ده. که بیلانس پوره نه و، بیا دلته وایي تاسو ته بیلانس مو کم دی. هغه نه وروسته صرف درته وایي چې افرو بي یو اس ډي. اوس تاسو موږ ته بي یو اس ډي افرو کوي. د هغې لپاره به تاسو راشئ دې خوا کې چې کوم دغه افرو بي یو اس ډي اپشن ښکاري، د شین آیکن، په دغه به ورته کلیک واخلئ. کله هم چې دلته کلیک وکړو دوستانو، تاسو به دغه کوچنۍ خانه چې کومه دلته ښکاري، دا به تاسې مار کوئ. په نیکسټ سټپ باندې به تاسو ورته کلیک واخلئ. او دلته دوستانو تاسو بیا څه وکړئ؟ دغه بیا هم کنفرم کړئ. او دوستانو تاسو نه د خپل والټ پاسورډ غواړئ. دلته تاسو به څه وکړئ؟ د خپل والټ پاسورډ به ورکړئ. تاسو چې کله ټوکن پاکټ جوړوئ، اول سر کې تاسو نه یو پاسورډ غواړي چې باید تاسو ورکړئ. هغه پاسورډ ډېر ضروري دی، تاسو باید په یاد ولرئ. نو زه خپل پاسورډ ورکوم. نو را به شئ دوستانو په کنفرم باندې به ورته کلیک واخلئ. او په دې سره به څه وشي دوستانو؟ دغه د زموږ ټرانزیکشن چې دی هغه ترسره کېږي. لومړی مرحله تاسو به انتظار وکړئ چې دغه کومه کرښه روان ده د پای ته ورسېږي. نو دغه د دوستانو رجسټریشن کمپلیټ شو او اپرو بي یو اس ډي هم وشو. اوس به راشي دوستانو رجسټریشن. دا البته رجسټریشن پاتې دی، اوس رجسټر کېږي. را به شئ په دغه رجسټر اپشن چې کوم ښکاري، په دغه به ورته کلیک واخلئ. کله هم چې په دغه تاسو کلیک وکړ دوستانو، د هغې نه وروسته به تاسو راشئ کنفرم پیمنټ، په دغه اپشن به کلیک واخلئ. اوس بیا تاسو نه د خپل موبایل پاسورډ وبښئ، د ټوکن پاکټ پاسورډ غواړئ، تاسو به ټوکن پاکټ پاسورډ ورته ورکړئ. کله هم چې دوستو پاسورډ ورکړئ، را به شئ په کنفرم باندې به ورته کلیک واخلئ. او دغه د دوستانو زموږ اکاونټ چې دی جوړ شو. کله چې تاسو دغه ځای پورې اکاونټ جوړ کړئ، اوس په زموږ دوستانو دلته د X3 او X4 پروګرام فعال شو. نو تاسو به څه کوئ؟ لږ پورته دلته تاسو ته ډایرکټ لاندې دغه اپشن درکوي. ګورئ دغه خانه لاګ ان ټو یور اکاونټ، په دغه به تاسو ورته کلیک واخلئ. اپشن به ورته کلیک واخلئ. کله هم چې دلته کلیک وکړو، اوس په دوستانو تاسو څه کوئ؟ داسې کېږي. یو ځل لږ به منتظر پاتې شئ ورته. دوستانو اوس به تاسو څه کوئ؟ را به شئ په دغه لاګ ان ټو یور اکاونټ اپشن چې کوم ښکاري، په دغه کلیک ورته واخلئ. او تاسو به ډایرکټ خپل اکاونټ ته لاګ ان شئ. او دلته په کنفرم ورته کلیک واخلئ. بیا تاسو نه پاسورډ غواړئ، تاسو به بیا د خپل والټ کوم پاسورډ چې دی هغه ورته ورکړئ. او دوستانو دا به تاسو کنفرم کړئ. دلته لاګ ان شو. تاسو ته ښکاري زموږ اکاونټ چې دی بالکل فعال شو. دلته دغه ستاسو خپل رجسټریشن لینک دی، دا به دغه ځای نه کافي واخلئ. بیا چې تاسو ملګري ته ورلېږئ، تاسو په دغه لینک باندې راتللی شئ، نور ملګرو ته دعوت کولی شئ. نو را به شئ دوستانو په دې خوا کې چې کوم دغه اپشن ښکاري، سیټینګ اپشن، په دغه به تاسو ورته کلیک واخلئ. او لومړی به دلته تاسو خپل عکس ور اپلوډ کړئ. نو را به شئ دوستانو په دغه عکس اپشن باندې به ورته کلیک واخلئ. او دا پرمیشن ورکوي. او تاسو په خپل موبایل ګالري څخه کوم عکس چې غواړئ ورته ورکوئ، هماغه عکس به پر ولګوئ. عکس سایز باید ډېر غټ نه وي. او دلته نیک نیم چې کوم ښکاري، په دې کې به تاسو خپل نوم ورته ولیکئ. زه دغه ملګري نوم لیکم. نوم چې ولیکئ، که تاسو خپل ایمیل ورکوئ، هغه لاندې ایمیل هم ورکولی شئ. او ډسکرپشن کې تاسو څه لیکنه هم ورته کولی شئ، د ځان په اړوند، د ټیم اړوند، د خپل کاروبار اړوند. خو هغه نه لاندې تېرېږو موږ سوشل اکاونټ
دلته په تاسو دوستانو تاسو کولی شئ د خپل فیسبوک ټویټر یوټیوب داسې اکاونټونه هم ور ایډ کړئ خو هغې نه تېرېږو هغه که تاسو ایډ کوئ خپله ایډ کړئ را به شئ سیو چینجز اپشن چې کوم ښکاري په دغه ورته کلیک واخلئ. نو دوستانو دغه نوم چې کوم موږ ورکړی دی د نصیر الله په نوم دغه نوم مخکې له مخکې ایډ شوی دی یو بل نوم به تاسو ورته ورکړئ معنا زه لاس ورسره لیکم که تاسو یو دوه عددونه څو ورسره زیات کړئ خپل تخلص ورته ولیکئ خو او نوم دا یاد ولرئ دوستانو نوم باید د 14 عددونو تورو نه زیات نه وي. په سیو چینج بیا ورته کلیک کوم دغه نوم هم اخیستل شوی دی. نو دغه دوستانو زمونږ نوم چې کوم دی هغه یې واخیسته تېر نوم یې ونه اخیسته خو د دغه هلک تخلص مې ورکړ. بیرته به تاسو په دې 3 خطونه کلیک وکړئ ډیشبورډ ته به راشئ او په دې سره به ستاسو اکاونټ جوړ شي. دغه ته زموږ اکاونټ چې دی جوړ شو دغه کوم کس ته چې ما جوړولو مسعود 01 د دې آی ډي ده هغه کس هم پرې ولګېده. په دغه طریقه تاسو د فورسیج اکاونټ جوړولی شئ. دوستانو اوس به تاسو یو کار کوئ را به شئ په دغه والټ پورته 3 ټکي چې کوم ښکاري په دغه 3 ټکو به ورته کلیک واخلئ او دوستانو په دې کې تاسو یو اپشن د پین اپشن دغه ستوري اپشن سټار اپشن دغه به ورته کلیک کړئ. په اډ اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا صفحه به تاسو ته د راتلونکي لپاره پین شي. نو زه بیرته راځم والټ ته او تاسو دغه درښایم ګورئ د موږ سره دلته پین شوي وي. را به شئ دلته په ډسکور به ورته کلیک واخلئ او دلته به دوستانو تاسو کې په دغه ډي اف براوزر اپشن چې کوم ښکاري په دغه ورته کلیک وکړئ او دلته دوستانو تاسو ته ښکاري چې دغه صفحه موږ سره سټار شوي ده. که بل دلته تاسو پروسیجر خلاصوئ په دغه لینک چې کلیک کوئ اتوماتیک به تاسو ته خپل ډیشبورډ راخلاصېږي بیا به دومره زیاته پروسه درنه اخلي. نو دوستانو دغه وه چې ما تاسو ته کمپلیټ طریقه در وښودله. که ویډیو مو خوښ وي لازم یې در سره لایک او مخکې نور ملګرو سره هم شریک کړئ. مننه که وختونه او ښه شیبې ولرئ.